تاسو ته یو اهم خبر در کومه چې په جلسی کې په پولیس باندې چې کومو کسانو ډزې کړې وي نو پولیس یو غټ جوان مردی وکړه او په هغې کې چې کوم دی نو یو اشتیادي ملزم پولیس چې کوم دی نو باقاعده غیرت یې چولې وه او په مقابله کې چې کوم دی نو هغه مخرور هم مړ شو نو تاسو ته به معلومه وي چې نن په جلسی کې چې کوم دی په چھوٹا لاہور کې په پولیس په سرچ اپریشن دوران کې په پولیس ډزې شوې وي چې د هغې د قبله یو ساجد کانسټیبل چې کوم دی نو هغه شهید شوی دی. پولیس ټوله علاقې محاصره کړې وه او باقاعده چې کوم دی نو گیراوی اچولی وو. اوس اوس اطلاع راغلې ده چې پولیس چې کوم دی نو په خپل مقصد کې کامیاب کړ. یو اهم اشتیاري ملزم چې کوم دی نو پولیس په مقابله کې د پولیس په مقابله کې هغه مړ دی. موږ معلومات کوو چې دا څوک دی تاسو ته به موږ اطلاع کوو. خو یو اهم ذرایع نه دا معلومه شوې ده چې دغه اشتیاري ملزم چې کوم دی نو دوران فایرنګ د پولیس په مقابله کې هغه هم چې کوم دی نو وفات شوی دی هغه مړ شوی دی. نو پولیس چې کوم دی نو یو اهم کامیابی حاصله کړې ده او ویل کېږي داسې چې دا اشتیاري په مختلفو جرمونو کې د قتل او اقدام قتل په کیسونو کې انوالو دغسې په رازنو په ډکیتو په کیسونو کې هم انوالو. د پولیس وینا ده چې دا یو ډېر اهم ملزم و او د چې کوم دی نو دلته به مختلف پرداتونه کول. دا د پولیس خبره ده. نو د سرچ اپریشن په اخیری کې چې کوم دی نو هغه اشتیاري ملزم چې کوم دی نو هغه هلاک شوی دی. پولیس په خپل سرچ اپریشن کې کامیاب شو. دلته چې کوم دی نو باری مقدار باندې وسلو هم برآمد کړې ده. نو نور معلومات نشته چې د ملزم تعلق د کوم ځای سره دی خو بهر حال پولیس په خپل دغه